پرون د بوټو صاحب په وخت کې ما نیشنل پارټی سره په بلوچستان کې حکومت جوړ کړو، په صوبہ سرحد کې مونږ جوړ کړو کنه، ارباب سکندر خان د نیشنل پارټی گورنرلو او مفتی محمود د جمعیت چیف منسٹر وو کنه. ٹھیک شو، بوټو صاحب دوه گورنران د بلوچستان او د صوبہ سرحد گورنران چې لری کړه، مفتی محمود پسې کوثر نیازی راغی. دا کوثر نیازی کا خدای پاک پلیوانو سپو مات کی، پلیوانو سپو مات شا دا راغے مفتی محمود توئی ابھی آپ کو حکومت کا مزہ آئے گا اور آپ استعفی نہ دے. مفتی محمود وی واللہ چھ دے ٹولی دنیا بادشاہی را کوئی سکندر زما یارو چھ ہم نہ لکھلو چھ زستا سچی منشتری ہو نکو غیرت در تخپل خود لے کنے ہو مفتی محمود ستا پا سر دے چیف منشترین نے استعفی ور کرے ہو کنے ہو نظمہ ایمان خو تا قدم پا قدم قتلے سبب بیاو گورے کددی صبح سرد ممبران دا جمعیت او دا نیشنل و اکثریت سر اخپلو کراغے سبب بیاو گورے چستاو زمان منس کے سال دے. معزیزانو خبر در تا اگدوم نا، خدا در تا پرورولے پی کوم چستاو زمان منس کے رشتہ دا. بڑے تجربے مکڑے پا خانانو مکڑے، پا نوابانو مکڑے، پا مالدارانو مکڑے، پا سرمایدارو مکڑے. دا موئے چیار دا پاٹائی سوال دے، سڑے خو خو سڑے نہیں دے دا زمان کینڈی ڈیٹ، خو دا پاٹائی سوال دے نو دا پاٹائی پاٹائی سے مذہب دے چی تی پری دی پی کافر کی گی ما تو گری کزو سوئے مچی جمعیت اوڑی لمانا دے زمان دا پلارم تو بھئی زا کافر کی گی ما خدای پراستے فلی رامان تا میوی ما سر اڈیر تر پر مکوا قدر کی میں کڑا چھولی دو واللہ چی دا مچ ہوندی دے لڑکم او نوم دے پا خلب چی زمان جون دی اوانلم زمان پا خبر پوئی گئی زد مفتی محمود بزر دیر زون بزر آمان سر بزر دیر زون کیرا مخد دے گا نران طولی ای کار قدغکی دے پاسو خیال راگے جی مفتی محمودو یو ظلم خدای دا پارا لاس ور کرے ہو انشاءاللہ تر قیامت اب آغا لاس باقی وی فلرامان لم لاس ور کرے ہو تر قیامت اب باقی وی خو گورا بازی زمون مرگری بازی مرگری ملیانو کے چی مفتی محمود مرشو چی مرشو ما تو گو رئی چی مفتی محمود مرشو نزوے زیاولک رونی ہو پا جیلونو کے واچو نزمون بازی مرگری پا دیخا پاو چی دا مفتی محمود پا سیتا منگ والی نیو کینو لی نور سے جائگیر مائگیر مشترک نو ایچ نو مذہبی اختلاف نو دا قیدے نو ایچ نو پا دیخا پاو چی دا مفتی پا سیتا منگ والی کینو لی نو تجھے او بے وفا ہم زندگی کا آسرا سمجھے بڑے نادان تھے ہم ہائے سمجھے بھی تو کیا سمجھے اسی نے بے وفائی کی جسے جانے وفا سمجھے کم سڑے چھے دلی وفادار گنے او مغدر سر بے وفائی کی فلرمان غند سر داغ غند غیرت داغ غند شجاع پیدا کئی پٹول پاکستان کے زمونگ دا ٹولو نمخ کی تی توبہ دا زمونگ سے ترور زور خونہ دے نم دا ماما زور دے نم اولا دے خدا راستی کا تیسا خیر ہو تا پوشی پا خبر باندی عربو تا تلے انو مال خدا دے ورکا چیسا دے روڑی مزان لے دے روڑی مونگ لے خودے یہ روبان امرانک آگے والتا سلورو کتابو نوالے جی مولان ام تمک تا سو پوشوئی نم مولا در ندازال کامیاب پیاؤ نیت وارم پیاؤ دا ملک دا ڈمتو باڑا شوا شوا کا نشوا دا کنجرتو باڑا شوا دا جوارہ آڈا شوا دا شراب آڈا شوا دا زنا آڈا شوا کسوبائی اسملے کی ملائی نو دم رچگا خوب ہوئی چی خدایم تباہ و برباد کا پدی صوبہ کی سکی گی لگیا دے دا بوئی کا نبوئی کہ قومی اسملی تا قاضی فضل اللہ لارشی ستا پر طول سوابائی کے چھے تپے گو تک دے اگا قابل را میدان تکا قاضی فضل اللہ سر دے یاد مذہب پا میدان کے مقابلہ ہو کی او یاد دا انگریزہ پا میدان کے مقابلہ ہو کی ستا تا سخ اللہ اللہ اللہ
وګورئ استاسو چې د بارډر صوبیدار ولېږئ قومي اسمبلی ته، د بارډر صوبیدار دی ته وایي چې ګوته لګئ، بارډر صوبیدار چې ولېږئ نو چې په کرسۍ ناست وي هلته تقریر انګریزي کې کی، انگریزی کے ندے بدا سکے دا بکئی کا نہ بکئی ددی ساسی مثال دے لے کہ زد قبائل ہوئے زا افریدی قوم سر تعلق لرم، ٹھیک دا زمان دا قبائل و ممبران چی پہ اسمبلی کے ناس تھی کنا ناغی پہ خبرہ نہ پوئی کہ خدا خلے دا سی نیولی نو چلور سکنیس ڈبائی نو دیم پہ میر ڈبول سورو چی جور چی چل دے نو قاضی فضل اللہ ہوندی دی کے شک نشتا چی خدا سپیر دے او دا خدا غریب دے او دا پتکانو پکاوڑے پخائی منڈیم والا بل ہوئی ہو پیٹرولم والا بلا چاہیے ہو خیراتونم والا بل ورکی ہو الیکشن کئی لیکن پدے ٹول سوابائی کے دا قاضی فضل اللہ ہوندی سر پیدا کئی بیام چی چالا خواہ خواہی ووٹ ورکی زمان پدے خبرہ پوئی گئی پدے ٹول سوابائی کے دا میاگل سے ہوندی نر پیدا کئی بیام چی چالا خواہ خواہی ووٹ ورکی خو پیو نظریہ والار دے اگر چی دیر پا خودم ندے بیا دا مولانا حسین احمد مدنی گاڈ او شاگرد رشید والار دے دا غوندی سر پیدا کئی بیام چی چالا خواہی ووٹ ورکی دا غوندی خستا آغا بلا لکت دے خلیل دا او گو رہی انہیں دوارا جانا بند خرابی گیا چی دا دیخ کلی کا مقابلہ کے تاسو پوست پر کرو تا ووٹ ورکی دا دا شکل نبم نشر میں گئی دا ام میں دا ام میں حقانی فاضل ہے چکے ام میں دے نو خلق دا سی اسم لو تلے گل پکار دی دا خبر مکہ ہوئی چھ دا پارٹی زما پر اور والا اپیل دے دا ثواب ہے کا نیشنل دے کا پیپل دے کا مسلم لیگ دے سمرا پارٹائی چھ دی آئی گی آئی وغیرہ دی دے ٹولو نمی اپیل دے پر اور والا ہے چھ دا زلب دا علماء کامیاب ہوئے او دا دے ثواب ہے پوز بگ دائی تاسو پیور پختانے آئی پختون لفظ چی ذکر شی نو زما دماغ ثوابه تراشی ذکر چی ثوابه اصلی پختانه دادی دا نور منگ آخوا دی خواچیو دا گاما گسی تیو اصلی پختانه تاسو یی نو که اصلی پختانه پرشتیا یی او غیرتیان یی نو دا مولیان در نپاس غارم تک شوا که تاسو خدا حاضر ناظر گنه او دا مولیان پاس کوای یوازی دا سی نا خوارشی دمارغانو گوندی پا دی طول سوابائی کے او دی قوم تو آئی انقلاب راولی پا طول سوابائی کے چھ دازلے زمون ووٹ دا علم دے و زمون ووٹ دا مولا دے دازلے مونگ ووٹ آخرت لورکو وران دیم سرکو لورکولو وران دیم بمبو لورکولو وران دیم دیپوانو تورکولو دازلے مونگ ووٹ آخرت لورکو ٹک شوا کپا ایمانداری وی خلاص اچت کی کلی چوچت نہ کئی خوارش ای پا دے ٹولا سواب ہے کہ آسادر والا لاسو چتنا کو آمخ آمخ چت کا سمت تیخ دے ورکا لکا پا دے پہ خور کے ہو گو رہے کمو خلقو جستاسو دے مڑی قبر کنس دے قبر کمو خلقو ستا مڑے پوگا کرے و دیرے تے وڑے کمو خلقو ستا پا مڑی خاور آرولی دا اغا خلقو ستا پڑے کہ سمرا قدر دے ستا پا اجرا کے ستا پا کٹونو او چھ کم سرمایہ دار خاص کر دے الیکشن پاورا دے دعا تراشی داغن اتاسو سمر نیلی چیلی کی گئی اللہ پاک دے امان رکھ آغا ورد رات ہے سری ہوئے یرا مرگ دے ورزو کے خون کئی مالوالے ویچے سمر دا کینڈی ڈیٹان ولار دی ٹول پا جنازہ کے ولار مال دے ورزو کے خود خدا مادو مرن کی ویلوالے ماوے اغا دعا خدای تا قبلیگی چی کما دعا دا زرن ای دا منافقان خووٹ دا پارا راغلی دی خلقو تزان خی تاسو خیال را رہے نو انما العمال بالنیات دارے علوی زابطاو قانون دے دے اسلام چی ہر عمل چی دے اغا دا نیت سر تعلق لری او نیت پا عربی کی در قصد و ارادے توائی نو دی در قصد و ارادہ دے مری بخل نئی دا دی در قصد و ارادہ خلق و تزان خودلی جزم دے جنازے کرا گلے نظمہ دیدان و عرض میں داؤ چھ علماء
کلا پاکستان جوڑ شو یو لوی علامت الدہر پکے مرگرے ہو مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ لے او داغ تاریخ تاسو گو رہے پا مسلم لیگ کے چھ داغ رپ رکھو چاو دو دا غمنا او داغ سبب دا مرگو گردے دا ذکا چاگ سرا وعدہ شئے ہوا چھ پا پاکستان کے با قانون دا اسلامی ور سرا وقتن فا وقتن علماء با پا دینیت مرگری کے دا چھ گو رہے کہ نن چرتا خدای میرا بانی اکڑا ننے میرا بانی اکڑا ننے ترسن ستر پورے علماء ور تسارا خکلے وا او دا اسملے دوی تا پریخے وی چاخر دا غیر خلی لراغ ہے نو میدان تا رہوتا او دے قوم تا ہوئے چا عزیزانو خبر دادا چا دے اسملو تا علماء تلل پکار دا دوی پراپیگنڈا شو روکڑا چا دا ملا سکار دے دا خوز منگون دی گنانگارو کار دے ملا خود پاک زے سرے دے جماعت تے درست تے طالبان دی او ملیان دی کارونو سرت سے کار دے دا خبری کئی کنا چھ دا خبری کئی چھ دا ملیانو دے سرت سے کار دے یعنی دا کار دا پلیتو دے نو پلیت پاکول دا ملا کار دے کنا ہاں دا یو لک سلیری زر پیغمبران خدا پاک دا پلیتو پاکولو دا پارا راوستیو کنا نوح علیہ السلام نہنیم سوا کالا پا پلیتو پورن خطے ہو او دا غید پاکولو کوشش کولو کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تراخر دم پورے پا ابو جہل پورن خطے ہو او اغید پلیتائن دا پاکولو کوشش کولو کنا نو دا پاکستان دا علماء نبا خدای تپوس نکی چی دا صوبی او دا مرکز اسملائی چی دیا دا ڈمتوب او دا کنجرتوب اڈیش وے ڈمی او کنجران والا ورالا تاسو کتور تا تاسو دننا ولی نتلی او پکی دا حق آوازم ولی نکول دا یو لک سلیری زر پیغمبران خدا پاک دا پلی تو پاکولو دا پارا راوستیو کنا نوح علیہ السلام نہنیم سوا کالا پا پلی تو پورن خطیو او دا غید پاکولو کوشش کولو کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تراخر دم پورے پا ابو جہل پورن خطے ہو او اغید پلیتائن دا پاکولو کوشش کولو کنا نو دا پاکستان دا علماء نبا خدای تپوس نکی چی دا صوبی او دا مرکز اسملائی چی دیا دا ڈمتوب او دا کنجرتوب اڈیش وے ڈمی او کنجران والا ورالا تاسو کتور تا تاسو دننا ولی نتلی او پکی دا حق آوازم ولی نکولو دا خدای با تپوس دا مولانا کئی کنا بیکن ہاں جی یو غلام غوث زاروی او مفتی محمود پکیو صدر ایوب لے پا دے پوزا کے پیزوانا چولے او تکڑک بین شکولے عائلی قوانین صدر ایوب جوڑ کر عائلی قوانین دیتا وائی چی خزی تم دا اختیار شتا چی میڑتا ہوئی چی یو دو درے طلاق میکڑے لکا محترم بے نظیر بٹو قانون رئیس تے ہو چھے پدے ملکے پا دفتروں کے با 5% خزی کینی جنکے با پکے 5% کینی نو پدے دا دا باگرو دلگان چیو دا خوٹول خوشحال چکا نا زکا چھے لنو خزو لہزے خالیش دلتا ہو گو رہی دا چوکیادگار پا بینک کے لوئی زنو لافیس چھے دے پاغے کے پا 18-19 گریڈ کے بڑے خزا دا چالا گولے وا پا بینک کے افسرہ ما خیال دے ننم تکیدہ دا دا سید احمد جان خزا وا چاگا دا چیف منسٹر ایڈوائزر ہو نو دے ایڈوائزر کرو او خزا دندرائے والا چھے دے پا بینک کے پا 20 گریڈ کے افسرہ ہو لگو نو کتاسم دا زرے زرے نو کرانے کوئی خامخ خامخ بینر چھے لگے دلے دے ورزائی پہ او کنا دعوائی چھے منگ پختانیو منگ مسلمانانیو زمونگ ایمان قرآن دے قرآن دے خز متعلق ویلی دی چھے وقرنا فی بیوت کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت لولا قرآن چھے دے خز متعلق سے فیصلہ کرے دا منگ بپاغی ایمانی و پاغی بعمل کو نظم عزیزانو بیا بمدہ ایمانی چھے پاس کوئی با علم آغا سرے پا ملک دے پاسے دو حق نہ لری
دیکھو گورا دا مولانا امان اللہ خزا تاسو کرا راغلی دا چی ووٹ اب درتا میڑا دا پارا غختے دے ہاں چر تا راغلی دا چی ستام ور سر مرگری شوی راغلی دا او دا دوی فریشن دے اثر مکانی نستاسو پوزے دے پری کولو نبی بیا چی ووٹ دا خلق پلو وار کوای چی دا چا خزی گر دیا ووٹ نا غواری خزی ما ته چاوې ته ممبرې ته ولې نه ودرېږې اوس هم د مولانا صاحب راته وایي چا اعتراض کړی دی ما زه ممبرې ته ځکه نه ودرېږم چې زه به د ښځو سره څه کوم زما نه به په اسمبلۍ کې ښځه څنګه راپاسي ودرېږي به په ټکي به مې مرداره کړي زما خو ډېره ناړي طبیعت دی دوی خو طبیعت نرم دی مدرسان دي ملیان دي بزرګان دي ورسره به عزت جوړې خدای به ښه کړي زه خو ښه ناښه والا نه یم زه خو د عبیدالله سندي صاحب په مذهب یم زه دا وایم چې شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد د دې علاج زمونږ د دې ملک علاج دا دے چې کلی پاور زما غوندې اناڑی په لاس کې راشي او پار سره کو ګورئ یو یو سنډاز وړندي چې دا ملک ستاسو سرمایه دارو د پلار جیگیر دے دولت دم تا سرئی بنگلہ دم تا سرئی موٹر دم تا سرئی اول دا سیکل پکی ہو گورا دا سیکل والا تا ہو گورا گور دے یعنی دے پا سیکل سور تا سو لرازی ہاں وظالمانو تالے سیکل راز وڑن کرے چی دا گڑی زویا پا دا غی بسوارے گی تالے تیر لگولے دے چی خدا راستی چی دا میں در کے منڈلے نہیں چی پرے دے نہ دا او ملا درتا اگر جنڈا زوڑند کرے دا چی دا جنڈا پیغمبر پا جہادنوں کیم استعمال کرے وا او دا قیامت پا ورزمم دا پیغمبر پا مخ کی دا دی جلے ڈنڈے لاندے خلق روان منگ سر خلور چا نشت شن باغونا نشتا زیر نشتا تور نشتا آری او چراشی پا دی چمن کے بجلسے اس نورم کی گی وی برونا واو رئی دی خلین بیزگونا روانی واو رئی تاسو ډېر رستو پاتې شوي یی او اوس راتلم دا ستاسو کوسۍ مې ولیدې تاسو مې ولیدې رنګم ټول زیړ دی زه تاسو ته سور ٹھیپر په شان سور حکما آو که سور ٹھیپر نه یې نو سره مولی په شان سور ته خدای هم سټې وباسه یعنی دوه څلوېښت کاله وشو د دې قوم خود سر ته رانه دا ایمان د دې قوم نه دی چه زما دا روٹھائی مال خدای را کئی که بندای را کئی زما دا جامع خدای را کئی که بندای را کئی زما عزت او ذلت مال خدای را کرے که بندای را کئی دا شعور دے قوم کی نشتا خو ٹول مرد دے سرمایہ دارو پا غلطو او دروغ و دعوو باندے دو کشوی نو خدای تا گو رئی دا ذلے میں پرورولے در تاپیل دے پرورولے د دې مولانا امان الله سره هیڅ نشته په اسمبلۍ کې چا ته جایگیری نه ملاویږي او انشاءالله دا هغه دی هم نه چا د پنجاب د غویانو منډۍ لګېدلې وه او په پنجاب کې غویان خرڅېده په دوه دوه کروڑه روپۍ باندې انشاءالله د جمعیت عالم چې دی نه خرڅ شوی دی او نه به خرڅ شي ټیک ده دوی یو خبره کوي زمونږ یو صوبایي ممبر د کواټ وی چې هغه دیر لس لکه روپۍ اغېستې دي ملا هم خر شو ما ورته وویل چې خبره دا ده چې ملا د صوبه سرحده مخایي او د بلوچستانه مخایي په قومي اسمبلۍ کې که په دوه کروڑه هغه هم خر شوی یا د انټرکان او د سوات ته راتښتېدلی شوی او په دې کې ورته د شپې شراب سپلۍ شوي خو ملا خر شو زمونږ د کوواټ ممبر چې وه ملا نه و امی استاسو په شان ځکه خر شو چې ملای هغه نه خرڅېږي زمونږ ملیان واورئ عطاالله شاه بخاري جنازه د کرۍ د کور نه وتې وه د غلام غوث زاروي د کفن د پاره په کلي کې چنده شوې وه د مولانا یوسف بنوري جنازه په کراچۍ کې د مدرسې او د جومات د کور نه وتې وه د مفتي محمود پا عبدالخیلو کی کور اسم راشی اگو رئی دا سے کور دے لکا دا چیلو شپول چی دا مرک پورا دے دا ٹول جرن اعلان را غلیو
داغت جنازی تچانکتا دا مفتی محمود دا کور دا تماشے پتا مو تاسو خیال را گئی جی زیما راشی پا پیخور کے زما ارچا ہو گو رہی ارچا کور میں مو گو رہی بینک میں مو گو رہی مزدوری میں مو گو رہی کاروبار میں مو گو رہی سرمایہ داری میں مو گو رہی یو ٹکے میں واو رہی آخری در تک ہوں دا کرک یو اسلم خٹک نام آئے دا اٹول گزن والے دے دا سیرپی اس بیا والا آر دے الیکشن تا ناغ ورز میں دا کہ اے مال گزن والے اے مال غم والے اے مال نو اس سکے کہ والا ریکور دے وران شاہ شلک روپے چکے رو لے گلو چھ دا والا سبائے کیش کا و زمان مقابلہ کے مولانا شہید احمد والا آر دے یوے ورز اللہ کرک تراشا او دم رہو آیا چھ دا دا درخواستی سے اب گروپ سڑے دے دا شلک روپے والا نو مال خدای دے غر کا پرون فل رحمان تلے و اگوی چھ دا زمان سڑے دے سبا پہ زور شم زور ہم چھ دا دا درخواستی سے اب گروپ سڑے دے نو دا خلق بس ہوئی نو مال دا چک کے دا او چھ دا الیکشن تیر شی تے بیا لگ مال راوڑا کنا چھ دا اپلارم زمان ابھی آوالی کنا عزیزانو پدیم صرفے نکئی